وضاحتوں نے چاہتا نکڑم وضاحتوں نے چاہتا نکڑم چھ میں ہر سگڑے زہا غشانتی یما اوئی چھ زدہ منم چھ ما بپریک دے زدہ منم چھ ما بپریک دے خو زدہ نمنم چھ حیر ودر نشما ام دا غدوٹ پی محمد زابط ڈالی اور ٹولو خپل ملگرو تا دا غا ریکویسٹ کو ما چھ دا غا مینشن آئی ڈی دے سرا ضرور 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 پالو کلائی پالو میکا پالو میکا الک میں پالو کو شاعری دم ڈیرا ہشتا کڑے دا خو یو التجا می دا درتا چے دی بوٹانو دا بوٹا سپین بوٹان چے دی پخ پوکڑی دی پزے تور بوٹانا چوا نخ پو سہ ہوب دی یو شانی کنا دزان سی پتون نہ کوما خو چے کور کی بجلی نہیں نو خلق زما دا مخرنا تناستی گپ لگئی چے کلا پتار کولو کی رنگ کمی نو دی پکے چے You're بچے تاسو ته ما ویلي دا چینا جینکې دي دا سپکې دي زه چلو سټیج مونږ اساس کړه او دغسې مې اکټرانې راوستې او نادیا ګل او زیبا ګل هم راوسته او ما زیبا ګل د قرنګي ونیوه او تو راتو مې کړه او داسې مې اوچته کړه او بیا راباندې د پاسه رو لویږي نو خلکه به بیا داسې نه وو چې دې لاره کې دا موږې چوران ټکوالې دي زه خو به یې نیم په ځمکه دننه کړې ما نو د دې چینا واله وزن دي وروره دا خو د مېږو نه سپکې او زمونږ هغه خو خدای دې مړ شه که د بره نه راباندې د قرنګې رول ویله که نه نو 50 ځای به یې قد کړي د پیر صاحب خو ښکرې راختلي دي خو کاږه دي پالې چپې والې عثمان بھائی کراچی ته راغلی دی او دا زمونږ اکټران ته داسې تاویږي را تاویږي لکه د ګوړې نه چې میږي تاویږي تاسو ته پته لګي دغه زمونږ اکټران ورسره تصویرانو کاږي او ورځي او دا به تو منې چې هغه دومره عزتدار ښکاري او دوی دومره بې عزته ښکاري دوی دومره داسې پیکه شان ښکاري پیکه هغه خوږ خوږ ښکاري تاسو ته پته لګي عثمان بای خوږ ولې ښکاري او خشته ولې ښکاري دې ځکه چې د ټول عمر خیک ټینګ کړی دی د عزت یې ټینګ یې کړی دی هر ځای کې د عزت کارونه کړي دي که زمونږ د اکټرانو ته وګورئ بعضې وخت کې له 70 روپۍ ورته زیاتې میلاویږي خو هغه د بې عزتۍ اکټینګونه کوي نو د عزت اکټینګ او بې عزتۍ اکټینګ کې دومره فرق دی چې د عزت والا اکټینګ به تا عرض یې کې عزت من کوي او چې که ته کله ته د بې عزتۍ کار کوې ټیک کار نه کوې لکه منفي کارونه کوې نو ته به عرض یې کې بې عزته اکټر به خو هغه عزت په دې نه لکه کوم چې د ده دی. تھینک یو عثمان بھائی.